الصراط المستقيم. دیز ان رستا دریم حصہ د صورت شروع کیږي. د حصہ کې طریقه د دعا دا تعلیم المسئله چې وتوي او درې جماعتونه ذکر کوي. یو هغه جماعت دی چې الله پرې نعمت کړی، المنعوم علیهم. دویم هغه جماعت دی چې د الله غضب پرې شوی دی، المغضوب علیهم. او دریم هغه جماعت دی چې د هغې نه سمه لار ورکه شوې ده، چې هغې ته الضالین ګمراهان ویل کېږي. دې جمله کې یو څو خبرې لږ ډېرې مهمې دي چې هغه وپېژندلې شي. یو دا دی چې بین الجملتین څه مناسبت دی، د ایاک نعبد و ایاک نستعین، د اهدنا الصراط المستقیم سا. ابن کثیر لیکلی دی چې حدیث کې راغلی و چې سورۃ فاتحه الله وایي نیمه زما ده او نیمه د بنده ده. نو مخکې د مسئول صفت وشو، کم الله چې د هغه نه سوال کیدی شي. نو دلته سوال د سائلینو دی، الله ته مسئول دی ته سوال د نه کیدی شي. رب العالمین مسئولان هو ته یې، الله موږ محتاج یو، سوال کوو. سوال دا دی چې الله ته موږ سم لار باندې روان کې. او بیا وای وای څوک چې د چا نه سوال کوي او مخکې د هغې صفت وکړي، وای انجه للحاجه و اقرب للاجابه. دا سوال ډېر زر قبلېږي او د حاجت من حاجت هم ډېر زر پوره کیږي. یا مخکې یا کنعبدو و یا کنستعین کې اقرار د عبودیت او د احتیاجو، نو اوس اقرار دی په بل عجز باندې چې هغه سوال د صراط مستقیم دی او د هدایت دی. یا مخکې توحید ذکر شو چې لویه خزانه وه، اوس د توحید لنوم دی چې دا صراط مستقیم دی او د دې د تثبت او د دوام لپاره دعاګانې د الله نه پکار دي چې الله ته موږ په دې باندې کلکې. سراج المنیر او امام الوسی وایي وای دا د مخکې یا کنستعین سرهږي، الله تا نه مدد غواړو. نو د الله د طرفه وویل شو کیف اعینوکم، څنګه مدد وکم. نو مؤمن سوال وکړه اهدنا الصراط المستقیم، الوه العالمین د سمه لار باندې الله موږ روان کې. الله چې موږ کاږه نه شو په صحیح لار روان شو، رب الصراط مستقیم زموږ نصیب کې. اهدنا کې لفظ د هدایت دی. هدایت دوه کم درې سوه ځای قرآن ذکر کړی دی، دوه سوه اته نوي کرتی.
او پسیغه دا امر سا چه اللہ پی حکم کرده ده نو دوزه ذکر شوه ده لغت کی هدایت ستوی الدلالت علی الخیر باللطف دا خیر خودل که دنیای خیر یو که اخروی په نرمی بانی ایتا هدایت وی الدلالت علی الخیر باللطف امام راغب وی الهدایه دلالت باللطف د چا راهنمایی کول په نرمۍ باندې اسرانۍ غوا چې د ټول کنډک مخکې روانې حوادی عربۍ کې هغې ته وایي ګوره دا په خیر کې عام مستعملیږي او کله کله دا په شر کې مستعملیږي خو هغې ته تحكم و استحساس وي لك سورة صافات درش كرازي فهدوهم إلى صراط الجحيم التهيدا استحسان مستعمل شوه ده سورة حج سلورم آيات كده كتب عليه أنه من تولاه فَأَنَّهُ يُدِلُّهُ وَيَحْدِهِ إِلَىٰ عَذَابِ السَّعِيرِ التم يهديه إلى عذاب السعير دا معلونه که چه هدایتی کئی وطا لار و تخید گرم وورتا نو شرک پا طریقه دا تحکم او استحزابان دی استعمال دیشی استلاک هدایت ستا وی علامہ مناوی سے ہوئی الہدایت دلالت بلطف الی ما یوصل المطلوب الہدایت دلالت بلطف الی ما یوصل المطلوب پا نرمی باندی لار خودل اغشیتا چه سڑے پی کمال تا ورسیگی امام ابن حجر رحمه اللہ پا تلباری کی وئی وئی ہدایت چلی ہی البیان والدلالا ہی البیان والدلالا بیان و رحنمائی وی بیچ ہدایت پسی رستا سمت توفیق والالحام بے توفیق دے والالحام دے نو ہدایت ستوی البیان والدلالا قرآن کریم کے دا ہدایت معنی تقریباً وہی اجتماعنو بانے قرآن کی ہدایت مستعمل دے سمانہ گانو بانے وہی اجتماعنیو بانے قرآن کی مستعمل دے ابن جوزی سلیرش ذکر کری دی سوک واللس وی لکہ سیوتی الادخان کے ہم مجموعہ چھ راجمہ کے وہی اجتماعنی تھی جوڑی گی اول ہدایت پا معنی دا بیان سا معنی سشی سا بیان سا اولائک علی ہدی من ربیہم بقرہ پنځم آیات علی ہدی علی بیان سورة اعلی دریم آیات کے والذی قدر فہدا تقدیر یو لکڑی و پا حدا مانا بیان لهم سبول الہدہ و الدلالہ بیان یو تکڑی دی دا ہدایت بلا مانا دا اسلام مسلمانی تم ہدایت ہوئی انکا لعلا ہدہ مستقیم سورہ حج وش پیتکی برش
هلته هدن معنا ده دین مستقیم. آل عمران دری اویا کم دا معنا مستعمله ده قل ان هدى الله ان الهدى هدى الله. هدایت په معنا ده ایمان سمرازی سشی صاحب ایمان سرا. سوره مریم شپږویا کې ویزید الله الذین اهتدوا هدن. امام بخاری معنی کوي معنی یزیدهم ایمانا. سوره سبا دوه دیرش کې انحن صددناکم عن الهدى. آیا من د ایمان نه منی کړی وی؟ بلا معنی دا داعی دعوت کوونکی ته هدایت وی. سوره رعد وم آیات کې دی ولکل قوم هاد. هاد معنی څه؟ داعیا. هر قوم یو دعوت کوونکی شته. سوره انبیاء درې اویا کې دی وجعلناهم ائمه يهدون بامرنا. التا يهدون معنى يدعون دعوت توي دعوت كون كي توي اسو معنيش بينزما معنى هدايت بمعنى معرفة و بيجان جلوسا. سورة النحل شبارس كدا معنى مستعمل دا وبالنجم هم يهتدون. التا يهتدون سمعنا يعرفون طرق لاري بيجاني. سورة انبیاء یو دیرش کم دی پیچاجن سبولا لعلهم یحتدون. یحتدون معنی یعرفون. شپگم معنی هدایت پا معنی ده امر و حال سا. سورة محمد پینزش پیت آیات کی دی پینزش کی من بعد ما تبین لهم الهدى. التا هدى معنی ده امر رسول الله. هدى معنی چه؟ امر رسول الله. سوره بقره یو سل نح پنزوس کم دی ان الذين يكتمون ما انزلنا من البينات والهدى. هدى معنی چه؟ رسول الله علیه السلام امر. وما معنی ده هدایت په معنی ده رشد سمالار خودل. سوره قصص دویش که دا معنی مستعمل دا عصا یهدینی عصا ربی یهدینی سوا سبیل. اسی دیکھا عصا ربی موسیٰ علیہ السلام چه کلمائی مدین تتلیو لار تورک دا مدین پل روان دے ولما توجہ تلقا مدین لار رک دا قال عسى ربي ان يهديني. قتادال تمانا كي يهديني يرشدني. سورة الصاد دويش كمرازي وحدنا الى سوايد صراط. ارشدنا داود عليه السلام واقعا كي جرازي هدايت بمعنى كتابون واسمانية وپیغمبران ديتم هدايت ويل شويد الکتب السماویہ والرسل. دا مانا قرآن کی سورہ بقرہ اتدیرش کے فَإِمْ آیَاتِ أَنَّكُم مِّنِّي هُدَن. هُدَن مانا سو کتباً وَرُسُلًا. او سورہ توہائی وصدو دیرش کے فَمَنِ اتَّبَعُ هُدَایَا فَلَا يُضِلُّ وَلَا يَشْقَام. التا هُدَایَا مانا صدا زما کتابون و زما پیغمبران. نه همه معنی هدایت قرآن تنویل شویده. سوره نجم درشکی وَلَقَدْ جَاهُمْ مِنْ رَبِّهِمُ الْهُدَى. اللہ دخوانا قرآن و تراغلیو التر هدا مصداق صده قرآن. سوره کهب پینز پنزوز کم دا معنی را غلی دا وَمَا مَنَعَ النَّاسَ يُؤْمِنُوا اِجْجَاهُمُ الْهُدَى. التا هدا معنی صدا قرآن کریم.
لسم تورات تم ہدایت ویل شبه دے سورہ مومن دری پنزوس کے وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْهُدَى موسیٰ علیہ السلام تمہیں تورات ور کڑے ہو الف لام میم سجدہ کی درش کی دی وَجَعَلْنَاهُ هُدًى لِبَنِي إِسْرَائِيلَ تورات تے ہدایت ویلے ہدایت پمانا توفیق سمرازی سورہ بقرہ سلو پانزوس کے وَأُولَائِكَ هُمُ الْمُحْتَدُونَ المحتدون سمانا الْمُوَفَّقُونَ إِلَى الْإِسْتِرْجَاعِ دارا اِنَّا لِلَّهِ دَ كَلِمِي توفیق جو ورپیش ہوئی دیتا ہدایت ہوئی سورہ تغابن کی بدا معنی دا وَمَنْ يُؤْمِن بِاللَّهِ يَحْدِ قَلْبَ يَحْدِ قَلْبَ معنی يوفق قلبه إقامة الحجة دليل خودل ديتم هداية ويل شويده سورة بقرة دو سوات پنزوس کی نمرود واقعا كرازي والله لا يهدي القوم الظالمين اللہ توفیق دا دلیل نور کئی ظالمان ظالم لاللہ دا دلیل توفیق نور کئی ہدایت توحید تمویل شوئے دے سورہ قصص وہ پنزوس کی اِنَّا تَبِعِلْ هُدَا مَاكَ نُتَخَطَبْ مِنْ عَرْبِنَا کہ توحید اومن نظمکی نبم خلق وہ شوڑی سورہ پتحہ تیش کم دا معنی ذکر دا هُوَ الَّذِي عَرْسَلَ رَسُولَهُ بِالْهُدَا خدا صد توحید و دین الحق چگہ اسلام دے ہدایت طریقی تمویلے کی گی سشی تمویلے کی گی طریقی تا قرآن کی دری آیاتونو کی دے معنی بانی مستعمل دے سورہ زخرف دو عشقی وَإِنَّا عَلَىٰ سَارِهِمْ مُحْتَدُونَ مُحْتَدُون سمانا مستنونا بسسننیم پی الکپر بس آغای دی کپر کے منگور پسیو انعام نوی نمبر آیات کی دی پبی ہودا ہو مقتدیہ دی پا طریقے کسی روان شا پینز اللہ سمہ مانا دا توبہ استل توبہ اننا ہدنا الیک مانا سو مجاہد و قطع دوئی منتا تا توبہ ویستل سورہ عراب یو سلشمک پانزوس کے شپاڑ سمہ مانا دا اسلام برابر والے یو شیچ اسلامشی و برابر شی قرآن غیت ہمیں ہدایت ویلے دے وَأَنَّ اللَّهَ لَا يَحْدِي كَيْدَ الْخَائِنِينَ سورہ یوسف دو پانزوس کے مانا دا دا اللہ لا يُسْلِهُ عَمَلَ الظُّنَّا وَاللَّا سمہ مانا دا الہام زڑکی یوشے واچل شی دیتا الہام ہوئی سورہ طہٰ موسیٰ علیہ السلام واقعہ کی رازی پنزوستم آیات کی اللذی آتا کل شین خلقہو ثم حدا اللہ تڑکی اچھی دی چھ دا اخرا دا مخرا دا دی معنی بانی سورہ عالا کم دے واللذی قدر فہدا درم آیات کی اطلّا سمہ مانا دا استبصار او خیر توبتا وی زیرک توبتا سورہ بقرش بارس آیات کے پمار بیہت تجارتهم تجارت گٹا من ندے گٹے انکلا وما کانو محتدین او نو دی او خیر پا تجارت کے دلتا ہدایت مانا دا او خیر توب دلیل و رحبر تم ہدایت وی خوا یو چوک چرے چار احنمائی کئی لار و تخین دلیل و تارب وی قرآن دیتم ہدایت ویلے دے سورہ طہٰ موسیٰ علیہ السلام واقعہ کی دی او اجدو علی النار ہدا سمانا یا با غور بے مزم یا با یوزو کی جماعت لار و خی ہدا مانا رجولن یا دلونی دس یوزو بے چلار رت و خی
شلم معنا د تعلیم او خودنه ته هدایت وای. سوره نساء و مدغدا سوره نساء شپږ شایات کې ويهديكم سنن الذين من قبلكم يهديكم معنا سو يعلمكم وخيجتا هدایت په معنا د فصل او غروالي سا. سوره نساء 50 کې ها اولای احدا من الذين امنوا سبيلا احدا په معنا سده افضل سده غره ده. الموت على الاسلام مسلمانای باندې مړ کېدل دې ته هدایت وایي. سوره طه دواتیا کې وَإِنِّي لَغَفَّارٌ لِمَنْ تَابَ وَآمَنَ وَعَمِلَ صَالِحًا ثُمَّ اهْتَدَى. هل تهتدى معنى صدى خاتمة بإيماني طه دعاء آيات فمعنى ده مخي كيدو سا ديتم تقديم مخي كيدو سا يو چاة ويچ مخي شا ديتم قرآن هدايت ويني. سوره صافات درش کې فحدوهم الى صراط الجحيم ورمخ کې کوي جهنم ته. هدايت په معنا ثواب سمرازي یو شبانه ثوابونه ایستلول. سوره لیل 12 آیات کې دي ان علينا للهدى زمن ذمہ باندې دارې چې ثواب باور کوو. پنځشت معنا د هدايت دا یا د ولد یو يرشي یو شی چې د چاله يرشوي او ته یاد شي دې ته ویل کیږي. سوره زوحا کې دا معنا علما کوي ووجدك ضالا فهدى معنا ناسيا فذكرك ووجدك ناسيا وانا من الضالين. د موسی عليه السلام واقعه کې یو معنا دا معنا خبره یې راو چې څوک نه مړ کیږي کنه کپتی به وو غتاله به وروډب در کړی وای کا. شپږشتمه معنا د ثواب او حق تم هدایت وای حق او ثواب. ارایت ان کان علی الهدى سوره عرق یونس کې برش سلیریشت وایشتمه معنا د ثبات او دوام یو شی باندې برقرار پاتې کېدل او همیشه پاتې کېدل دې ته هدایت وای. دې آیات کې اهدنا الصراط المستقيم الله من خلق يوم يشم صراط المستقيم روان کے دا ویش معنی اہل علم دا صراط ذکر کئی دا ہدایت دریم خبر یاد کئی استعمال دا ہدایت طرق دا استعمال دا ہدایت. امام ابن کثیر لکھلی دی و هدایت چې ده د پدرې طریقو مستعمليږي. یو طریقه دا ده چې دا متعدی به نفسه. دویمه طریقه دا چې دا متعدی په اله سره لکه سوره نحل یو سری یو وش کې دي اجتباه وحداه اله صراط المستقيم الته اله سره. شورا 250 کې وانک لتحدی الى صراط مستقيم. صافات درش کې راځي فحدوهم الى صراط الجحيم. انعام واتیا کې دي وهديناهم الى صراط مستقيم. ناسعات نلس کې براشي واحديك الى ربك. بقره 200 او 300 کې والله يهدي من يشاء الى صراط مستقيم. دا ټول په اله سره مستعمل دي. نو کوم ځای کې چې اله معنی کې راغلی و نو هلته به د هدایت معنی حق لار ښودل بل چاته او دې ته ستاسې کتابونو کې معنی ویلې ده اراده الطریق لار ښودل. بس درېمه طریقه دا ده چ متعدی په لام سره غلي لام سره غلي الهي لامي. بني اسرائيل نحم آیات کې دي
ان هذا القران يهدي للتي هي اقوم الكلام راغلي دي حديث لكي سوره اعراف 43 كي الحمد لله الذي هدانا لهذا التملام دي سوره حجرات واللس كي ان هداكم للايمان بي الام راغلي دي نو کله چې لام سره غلی نو هلته به معنه مقصدي ایصال الی الحق حق ته رسېدل نو دغه ځای کې اوس معنه وکوي قرآن سړی سمې لار ته رسوي الله له حمد دی چې جنت ته راورسولو انحداکم للایمان ایمان ته رسولي وایي بس دا قاعده شوه اذا سجراته نو معنه به څه اراده لام سجراتن مانو سی عیسی علیہ الحق کلا کلا دا کلمہ خپل متعدی کیږي بی دو واسطه د لام او د اعلان سورہ نساء اوصل پنځاویا و یهدیهم الیه صراط مستقیما او سورہ قصص و یهدیک صراط مستقیما دا سورہ فتح دویم آیات کې سوره قصص دویشتم کیا ساربی ایحدینی سوا سبیل دل تم راغلے دے احدینا صراط المستقیم نو دے کہ مراد خودل دا حق لار دی او پاقی باندی روانی دل دی او کدویم تعبیر کے نو دسی ہو کہ عیسیٰ لیل المنتحا چی انسان بالکل انتحا اخری منزل تورسی گی نو اسمانا ہو کہ احدینا صراط المستقیم اے اللہ منگا دا سرات مستقیم اخیرنی منزل تورسے اخیرنی منزل دا سرات مستقیم سا دے جانب دنیا کی توحید قرآن و رسول و اخیرت ای منزل زر اخیر جنت دا سو خبر شوی دری معنی دا ہدایت یو لغوی ورسر اصطلاحی معنی دا ہدایت دعا طرق دا استعمال دا هدایت دری سلورم پایده ولی که اقسام دا هدایت مپسر و قرطبی وی وی هدایت چه ده ده دی و معنی دا هی هدایت و دلالتین هدایت بی دلالت رحلمائی چوتوئی ولكل قوم حاد رعد ومياد وإنك لتدعوهم إلى صراط مستقيم هداية تلتمانة دلسشي دلالة هداية بالدلالة دوهم هداية تأييد و توفيق تموي سشي تيوي تأييد و توفيق دا یو شی توفیق الله یو چاله ورکی دا صفت د الله دی ښه انک لا تهدی من احببتا سوره قصص شپږ پنځوس کې پیغمبر ته توفیق د هدایت نشي ورکولی والله یدعو الی دار السلام ویهدی من یشاء الی صراط مستقیم هلته هدایت په معنی څه دی توفیق سره سوره یونس پنځیش کې دریم الهدایت بالالحام والفطره چې الله د سړي فطرت کې اچلې هدایت دی ته هدایت ویل شوی دی سوره طه پنځوس کې براشي الذي اعطى كل شيء خلقه ثم هدى ثم هدى سمانا الله ته فطرت کې اچلې دي سلورم مرتبه ده هدایت دال هدایتو بالحواس الظاهره دی پنځه ظاهری حواسو باندې هدایت قوت السامعه بصره شامه ذائقه لامسه دا کوم قوت چې دی هدایت بالحواس الظاهره والذي قدر فهدى سوره اعلی دریم آیات کې بلا مرتبه ده هدایت بالعقل کل عقل بانی سڑے و شیع معلوم کی
قوة عاقلة باني سورة عراب سلام آيات كدي أولم يحدي للذين يرثون الأرض أنت هداية ما ندا سوچه نده کرده تو آها يو سلطة يشكم أفلم يحدي لهم كم أحلقنا سورة بلد لسم كم ده وحديناهم نجدين شبغم هداية بنسب الدلائل الفارق بين الحق والباطل بس ده حق او ده باطل دليلنا معلوم شو يتم هدايت وي دغه سورة بلد لسم آيات كي وهديناهم نجدين ليل دو لسم كي إنا علينا للهدى وما مرتبة ده هدايت بإرسال الرسل وإنزال الكتب پیغمبران را لېږل او کتابونه نازلول سورة الف لام میم سجدا وجعلنا منهم ائمة يهدون بأمرنا او سورة انبیاء دریا ویا کې وجعلناهم ائمة يهدون بأمرنا د هدایت معنی څه ده د پیغمبر منل او قرآن منل بلا معنى ده هدايت ده مرتبة التوفيق والتثبيت والدوام توفيق وفاغيك لكيدل سورة عنكبوت يوكم وياكي والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا التا هدايت معنى ده سا زب اقلاكم في دين باني فتح دوئم آيات كم ده معنى ده وَيَحْدِيَكَ صِرَاطًا مُسْتَقِيمًا تَغَابُنِي وَلَسَمْ آيَاتِ كِمْ دَا مَعْنَا مُرَادَ دَا وَمَنْ يُؤْمِنْ بِاللَّهِ يَحْدِي قَلْبَ صَرَبِ مَزْبُوتِي بِيَا نَحَمَ مَرْتَبَ دَ هِدَايَةِ الْوُسُولِ إِلَى الْجَنَّةِ وَالتَّمْكِينِ جَنَةَ تَرَسَيْدَلْ دِي تَمَ اللَّهِ هِدَايَةِ وَيَدَا مِي وَمَرْتَبَ دَا سورة عراب دريت سوليخ كي وَقَالُوا الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي هَدَانَا لِهَذَا شکر دے چلا جنت ترا ورسول بلا مرتبہ دے ہدایت دا لین القلوب و اقشعرار الجلود زڑ نرم شی او دا بدن دا سرمن دا سی زگا زگا شی خلق وی غنی دا بدن می زیک شو سورہ زمر درش کے برای شی تک شاعر منو جلود اللذین اخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم الى ذكر الله زړه نرميږي او بدن څکيږي ذکيږي او بیا وې ذالک هدى الله يهدي به من يشاء دغه هدايت ده د څو مرتبه شوې یو له سمه مرتبه هدايت الهدايا بعد الايمان الكامل د پوره ایمان وروسته هدايت عند نزول المصائب والحوادث كذا چې مصیبتونه او حادثه راشي دې ته هدایت وایي سورة تغابن کې دا معنا مراد ده ما صاب من مصیبت الا باذن الله مصیبتونه د الله په تقدیر راځي ومن یؤمن بالله یهدی قلبه څوک چې الله باندې ایمان راوړي بس الله رب العالمین به څه وکړي زړه مضبوط کړي یولس مرتبه ده هدایت شیخا ارزه که خپل خپل مرتبه خپل معنا مراد کوي یولس دورې دي کنه اینی رایت و احد عشر کوکبا هدایت که یولس مرتبه انسان ته ملاویږي الله دې زموږ کامل هدایت نصیب کړي یو بله خبره یاده کوي اهمیت هدایت اهمیت الهدایت هدایت کسا اهمیت دے چه دا انسانان وی اللہ من تا هدایت تو کیا ٹھول انسان وی من تا اللہ هدایت تو کیا شیخ الاسلام لکلی دی امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ والعبد مضطر دائما الى ان یهدیه اللہ الصراط المستقیم
بنده وی همیشه محتاج ده چې الله ته هدایت وکړي څه شي ته صراط مستقیم ته والعبد مضطر دائما الى يهديه الله الصراط المستقيم او بیا وی پمن پاتهو حاصل هدا فهو اما من المغضوب عليهم او من الضالين هدایت چې چانه ختم شو یا به غضب وشي او یا به بچي گمراهی به کوشي مجموعه الفتاوى والجزء ودرش کی وی شاگرد دی وی ابن قیم صاحب وی هدایت کې دا فائدہ ده دومره محترم بشان دی چې ال هدایت او تجر ال هدایت یو هدایت ځان په سبل هدایت راکایږي قران ته سړی کې نه است کنه الله او تدمون ز سانته توفیق ورکړي دعا او تخره کوي تهجد باندې مرالېږي تلاوت او ذکر باندې مرالېږي الهدایت تجر الهدایه والضلال تجر الضلال گمراهی گمراهی راکایږي نن دی معمولی سرګټ اوس که سبا چرس کې بل ورځ بچر ته پړره نو سناستې بل به مردار شوی پروت بچر ته بیا وی کله چې هدایت زیاتیږي نو ایمان زیاتیږي او کله چې گمراهی زیاتیږي نو سړی کې کوپر زیاتیږي هدایت ډیر مهم شی دی ښا بیا وروسته وی کله چې بنده ایمان راوړي د رسول الله تصدیق وکړي قرآن ومني نو دا به سبب د هدایت دی او دا وی د سورۃ مریم د شپږمی آیات معنا دا ویزید الذین احتدوا هدا دی مومنانو دا هدایت د سورس پورس زیتی کی جمال الدین قسمی وی وی دا اهدنا الصراط المستقیم نمالومی گی چه دا جامع دعا دا هر پایده را کی او هر ضرر دا سڑی نداری کی دا هدایت اهمیت دی چه دونه مهم شی دی کنه وس موږ له داسې اسباب پکار دي چې هغه باندې موږ او تاسو څه وکړو هدایت حاصل وکړو عنوان ولیکئ اسباب جالبه د حصول د هدایت لپاره دا ډېر زیات اسباب دي یو څو به تیوم ان شاء الله یو دا دی مونږ کول دا سبب د هدایت دی حدیث کی دی رسول اللہ وی قسمت الصلاۃ وی اللہ وی دی بینی و بین عبدی من زماو د بندہ مینس کے تقسیم شوی دی وګت روایت دی مخکې مې ویلې دی هو دی عبدی ما سال بندہ چې څو غاړي نو الله یې ولا ور کوي نو مونږ کې بندہ وی اهدنا الصراۃ المستقیم نو الله ولا هدایت ور کوي حدیث عبد الله بن مسعود رضی اللہ عنہ کې راغلی وو کڅوک دا غواړي چې الله صد هدایت سم خامخ شما نو هغه دې منځونو باندې پابندي وکي دویم سبب د هدایت قران دی بس اما خې ته جنګ سرمایه پرته دا د دې سبب د هدایت دی ښا هدن للمتقین سوره بقره دویم آیات هذا هدا جسی یولس هدن للناس بقره یوسل پنځاتیا بنی اسرائیل نہ کہ وئی ان ھذا القران یهدی للتی هی اقوم ہدایت قران کئی یونس و پنجوس کہ وئی و ھدن و رحمت للمؤمنین قران ہدایت و رحمت دے مومنان لا دریم سبب دے ہدایت دا اللہ نہ دعا وختل اللہ نہ دعا وختل دے بنی ہدایت کیگی نبی صلی اللہ علیہ وسلم وتر قنوت کہ وئی اللهم اهدنا في من هديت وتولنا في من توليت اللهم انت هدايت وكي ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا الله زلونا مكاكنا كي